افغان ولسمشر محمد اشرف له پیلوټانو سره په دې ټلیفوني خبرو کې زیاته کړه له ځانګړو هوایي ځواکونو به د بار وړلو په څیر ځینې مسؤلیتونه کمیږي او تمرکز به یې شپنیو او ځانګړو عملیاتو ته وګرځول شي. افغان ولسمشر داسې وخت د هوایي ځواکونو په مټ د جګړې د مسیر د بدلولو ډاډ ورکړی چې له ولایتونو د درنو جګړو راپورونه ورکول کیږي. د جګړو پاوچ کې د افغانستان جمهور رئیس ډاډ څرګند کړی چې هوایي ځواکونه به د جنگ لوری بدلوي او اړین ثبات به راولي. خاصتا سر شما پیلوتای پر افتخار ما مینازم و از شما استفاده عظمی میشه و اطمینان کامل دارم که شما مسیر از جنگ تغییر میتین و ثبات لازمی رو میرین. د افغانستان دفاعي چارواکو ویلي چې وروستۍ څو اونۍ یې د افغانستان په ګوټ ګوټ کې د وسلوالو طالبانو ګڼ جنګیالي په هوایي بریدونو کې وژلي دي. ولسمشر محمد اشرف غني هم داشان ویلي چې د جګړې لوری بدلیدونکی دی، ځانګړې کې ته د هوایي ځواکونو لیوا سره به یو ځای کړي. خاص قوتونه به مطلق خاص پاتې سي، نومه ملماسته همغسې به پاتې کیږی او په عین حال کې خاص قطعه به زه تا سره یو ځای کړم. ولسمشر محمد اشرف غني په دغو جلا ټلیفوني تماسونو کې د هېواد د امنیتي او دفاعي ځواکونو په ځانګړي ډول د هوایي ځواک کارنامې هم ستایلي دي. هغه ویلي دي چې تاریخ به د افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو سرښندنې به هېڅکله هېرې نه کړي. ولسمشر اشرف غني زیاته کړه چې افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو ته ډاډ ورکوي چې د نوموړي ملاتړ له ځانه سره لري او ټولو غوښتنو او وړاندیزونو ته به مو په وخت رسیدنه هم ترسره شي. او هم ډاډ درکم چې توګه او تاسو به پالل کیږی او له تاسو نه د شپه ورځو له زحمتونه او ټول پیلوټ صاحبانو نه زړه د کومه مننه. د راپورونو له مخې طالبانو له کله چې د بهرنیو ځواکونو د وتلو پروسه پیل شوې د افغانستان له 423 ولسوالیو یو پر درېیمه برخه تر خپلې ولکې لاندې راوستې. د طالبانو د بریدونو په زیاتېدو سره د اندېښنې مخ په زیاتېدو دي. وسلوال طالبان به لا زیاتې سیمې ونیسي او د دې ډلې په لاس د لویو ښارونو د ایسارولو ویره ځي. دا په داسې حال کې ده چې د ملي مسالې علي شورا رئیس عبدالله عبدالله وایي طالبان په پوځي لارې بریا نشي خپلولی او نه هم په خلکو باندې خپله اراده تحمیلوی شي.